زما نوم اماجی سبزی دی او ز د بیسیکلی د ملکن سیمی بڑخیلی سره تعلق ساتم. ما ابتدائی تعلیم د پرائمری لیول پوری د گورنمنٹ انسٹیٹیوٹ فار د بلائنڈ سوات نه حاصل کړی وو او بیا می د خپل نارمل رونو سره میٹرک اوکو. بیا بی ای چی کم دی ما د گورنمنٹ ڈگری کالج تانی نه کړی وو او سٹاف زمونږ ډیر خو هغه وخت کې. بی ای پوری به مونږ ته یو اداره د پاکستان فائټنگ بلائنڈنس پی پی بی آڈیو ورلد هغې به د کتابونه په کیسټس کې ریکارډ کول. هغه وخت کې زمونږ سره ټیپ وو, کیسټس به مونږ راوغوښتل, مونږ به ترې هغې نه ځان لا تیاری کوله. په هغه ټایم کې به راته ډېر مشکلات وو چې کله به زمونږ امتحان وو او هغه به دا نه چې لکه ما له به سبق نه راتلو, خو مونږ له به یو کس قتل په کار وو چې مونږ ته دا پرچه ولیکي, مونږ به ته ووایو او هغه ولیکي. ولې هغه به زمونږ نه یو دوه کلاسه وروسته وو. یعنی مثال چې ما به کله د سیکنډ ایئر اگزام ورکو نو مونږ له به د لسم یو کس په کار وو چې هغه زمونږ سره لاړ شي او دا مونږ ته وایو او هغه دا راله دا پرچه لیکي. دا به نه میلاوېدو, چاته به پته نه وه, هغوی به وې که دا کار غلط دی مونږ ګیر نه شو. ډیرو کسانو ته به دا مسله وه چې مونږ ټایم وباسو او دا وکړو, خو ډېر زیات مشکلات به ول. او دلته هم یو ځل ماته داسې مسله راغلې وه چې یاره بس ما وې الله دې خیر کوي, پیپرې مې لاړې. نو یو طرف ته به ځان له مطالعه هم کولو دا امتحان دپاره, بل طرف ته به رایټ ځان له کس کتلو چې یاره هغه ماته ولیکي. نو ډېر مشکلات به وو. دلته ما په 2016 کې د سیاسیاتو د څانګې نه ماسټر وکړو. او لیدونکو سره به زده شیر کول غواړم چې ما زه په ټاپ 10 کې راغلی وم. بیا مې جرنلزم شروع کړو. دا زما یو ډېر شوق وو. ما به مختلف داسې صحافیانو د هغې نه زه متاثره شوی وم. نو ما وی چې انشاءالله زه به جرنلزم کوم هم او میډیا ته به هم ځمه او ایز اے اینکر پرسن به انشاءالله چې یو ځلې زه هم پروګرام هوسټ کوم. چې راغلم نور ډېر خو د ټیچران هم ډېر خو, نور سټوډنټس هم ډېر خو, خو بعض ځینې داسې کسان وو چې زما په زړه کې وسوسې واچولې چې یاره دی به نو جرنلزم څنګه کوي, د ده سره خو نظر د ده بالکل نشته, نو جرنلزم به څنګه کوي. نو بیا زما سره زما سینیئر او چې زما رور دی جنید, هغه زما سره میلو شو او هغه ته مې وویل چې زه راغلی یم خو زه اوس ډېر زیات یعنی په مخمسه کې یم, کمپیوز یم چې څنګه به کوم غواړم خو خو. نو دوی ما ته ویل چې هیڅ خبره نشته, او زه به درسره یم او ستا کامیابي زما ذمواري ده او زه به ستا رور یم. نو دوی د هغې خبرې نه ما ته یو لوی ډاډ او یو لوی حوصله میلو شوه او هر دوی کې سپورټ کړی. ما ټول زما سره سینیئرس ټول خو دوی خو زما د دوی زما داسې یوه رورولي وه او ده هم او یې به هم انشاءالله. ټیچرز هم ټول ډېر زیات به زه سپورټ کولم, خو الحمدلله ما ډېر په ښه طریقې سره چې بس ټاسک میلاوېدل هغه به ما کول. په 2018 کې یو ورځ راغله چې زما به یو مرګري به د یو اخبار سره کار کوو, ډیلی ټایمز د انګلیش اخبار دی. نو هغه ته ما وی نو خو ما که هم راله انټرنشیپ راکړي. نو چې زه هغه بوتلم نو زه ډېر لکه نروس وم, ډېر زیات خپه یاره کې وم, خپه وم چې دی به څنګه په دې باندې کنوینس کوم چې زه کولی شم. ما ګوره وکړی, ما کیمپس بولیټن له سټورۍ وکړې, خبرونه مې پکې شایع کړو, ما ډېر خبرونه کلاس ته راوړل چې ما به ولیکل پخپله. نو زه ډېر زیات په سوچونه کې وم, خو فضل حق صاحب الله دې ډېر زیات خوشحاله کړي او الله دې مشکلات او مسائل حل کړي. هغه هیڅ هم نه وي, ما ورته بل روزی مې سر تاسو به ویلې چې دی خو کولی نه شي, خو ځی به یو ورځ نیمه بره شي بیا به نه. هغوی چې او دا خبره وخوې ما خفه کولی نه. الحمدلله ما هلته کار شروع کړو, اول ایز اے انټرنی 6 مانتھس, بیا چې کم دی ایز اے رپورټر ایجوکیشن بیټ را الله کو. دلته هر قسمه سټوری بلکې تحقیقاتي که چې کم خبرونه دي چې کوم کې تحقیقات کولی هغه ډېر ګران, هغې نه سړي ته ډېر مشکلات پیدا کیږي. خو ما الحمدلله الحمدلله نو هر چې کوم اړخ دی هر شعبه ده هغه ما کور کړې ده. اوس ما دا اراده وکړه او د جنید بھائی ډېر زیات زه انکریج کړم, موټیویټ کړم دې طرف ته چې بالکل ته شې کولې او دې کې څه دومره ګران خو نشته چې ځان دپاره ویلاک شروع کړم او زه به ستاسو سره مخاطب کېږم. نه صرف زه
بلکې چې نور خصوصي رونه هم ستاسو سره معرفي کوم. زه چې کوم ایونت کور کوم ښه ایونت هغه هم ستاسو سره شیر کوم. خو بس تاسو به زما په اخبار کې زما ډېر رونو لکه مطلب سپورټ کړی دی ما له خپل مطلب چې څونه داغونه کېږي نو په دې کې به ستاسو سپورټ ډېر پکاري. تر دې دمه خو ما ځان راورسو او هغه خو جدې میدان ته زه رالم په دې کې به زما ستاسو سپورټ ډېر پکار وي. او هغه دا چې مطلب پخپله به هم سبسکرایب کوئ ګورئ به فیډبیک برا کوئ او نور ملګرو سره به هم شیر کوئ. زما دا خیال دی چې د ځان کامیابی بالکل هغه هم او هغه زه ځکه کوشش کوم چې نه صرف د ځان دپاره بلکې زه ګڼم چې زه د خپل کمیونټي د خپل چې زمونږ سونه خصوصي رونه خویندې دي د هغې زه یو قسم له سپیر یم زه د هغې نماینده یم. که زه کامیابی حاصل کم که زه په معاشر کې څه اچیو کم څه مقام حاصل کم نو نور رونه به ډېر زیات انکریج شي هغوی به ډېر زیات موټیویټ شي چې یاره مونږ هم څه کولی شو مونږ هم څه جوړېدی شو. نو د هغوی به هم د تعلیم رڼا حاصله کړي هغوی به هم د ځان دپاره ښه مقام جوړ کړي.